السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو جنگیرخان سواتی چې هغه د دې جنې په مینه کې خودکشي وکړله او خپل ځان یې په خپل لاسونو باندې قتل کو. ملګرو جنگیرخان سواتی تاسو به ډېر ښه پېژنئ ځکه چې هغه یو مشهور شاعر خوم دی او هغه چې کله هم شاعري کوي نو هغه ورسره ډېرې جړاګانې هم کوي. ملګرو چې د جنگیرخان سواتی چې کومه جنې خوښه وه نو هغې پسې خودکشي وکړله. کو تاسو ځان د دې ټول معلومات نه پوره خبرول غواړی نو مهرباني وکئ زموږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کئ او خوا کې ور سره د ټلې بٹن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسی. ملګرو جنگیرخان سواتی چې هغه به تاسو ډېر ښه پېژنئ ځکه چې په سوشل میډیا باندې د هغه د داسې شاعري خوم راځي چې هغه هرې شاعرۍ سره جاړي او د هغه فینس خوم ډېر سیوا دي. ملګرو هغه په شاعرۍ کې د یو جینې کیسې خوم کړې وه او هغه جینې همدغه وه چې ام جنگیرخان سواتی ورپسې خودکشی وکړلا خپل ځان په خپل لاسونو باندې قتل کو. ملګرو دا هغه جینې وه چې جنگیر سواتی سره الکو ځکه چې د هغه عمر اوس 1.5 کاله دی. هغه به په سعودرب کې شپږو کاله مزدوري خوم وکړله او دا جینې بیا بل تکې دنشي هم وه خو چې په کومه ورځ خوم د دې جینې واده و نو په هماغه ورځ باندې جنگیرخان سواتی تمانچه راواخیستله او خپل ځان یې په خپل لاسونو باندې ویشتلو. د هغې نه مخکې د هغه په سوشل میډیا یو ویډیو هم راغلې وه او هغه ویډیو کې د دا هم ویلي وو چې زما د اشنا واده دی او چې په کوم ورځ خوم زما د اشنا واده وي په هغه ورځ به زما د کور نه جنازه وزي. نو ملګرو هم هغه کارو شو چې خپل ځان په خپل لاسونو باندې قتل کو. ملګرو جنگیرخان سواتی له دا نو په کار چې هغه ځان په خپل لاسونو باندې قتل کړی وي ځکه چې دا به اوس تر قیامته پورې ځان په تمانچه باندې ولي او بیا به راژوندی کیږي او بیا به ځان ولي. ملګرو اچا له هم نوي په کار چې هغه خپل ځان په خپل لاسونو باندې قتل کی ځکه چې خپل ځان ډیر خوږ دی او د عشق مشق دا نن سبا سي وخت پاسې دی ټیم پاسې ده. کو دی جینې د جنگیرخان سواتی سره په رښتیانو مینه کوله په کار وې چې جنگیرخان سواتی سره تښتېدلې هم وه ځکه چې جنگیرخان سواتی ورپسې ورغلی او دی مرته خو ویلي وو چې تا سره مینه کوم او که ته ما سره تښتې نو زه تا سره مرګ دپاره هم تیار یم. ملګرو دې پیغام کې د هغه ځوانانو لپاره یو غټ میسج دی چې تاسو خوم چرته کې داسې غلط حرکت ونه کوئ ځکه چې تاسې کله زلمی شئ نو په تاسو باندې مور پلار څومره محنت کوي. ملګرو دا زما ویډیو بس تاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کوئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي.